نه ما سره غف شپ لګول یو مسر نو ماته یو حدیث وی ډیر ناشنا ا حدیث دا چې وی یو ورځ نبی علیہ السلام سره ناسو عبد الله ابن عامر وی او نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک دا غوتی دا سیکړي یی دا سیکړي یی دا غوتی کونټی کړي دا سیکړي دا او وی فرمایل چې دا رشتہ داری چې دا الله جل شانو د طرف نه یو سانګه دا صدا سانګه چا چې دا جوړ کړه الله به جوړ کی او چا چې دا وران کړه الله به د زندگی وران کی او بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل چې چا د قیامت پر ورځ به دغه صله رحمی راشي او دا به ډېر په فصاحت بلاغت سره خبرې کوي او الله ته به خپل فریاد هغه وړاندې کوي چې دې زما خیال نه وساته پښتانه په دې خبرو څخه خفه کیږي مونږ جګړمار خو خدا خبرې مونږ ته مه کوه چې رشته دارۍ هغه وپالې خاندان سره ښه سلوک کوي نه خدای مسلمانانو د دې خبرو خیال سره ګیلي د هر چا د هر چا نه ګیلي مسلې هم راځي ډېر شی راځي فوراً هغه مسلې ختموي کینې دی یو بل سره دا مو وایي چې د مخ ته به دې ونه ګورم لاړ به شي قبر ته او کله ورته وایي چې زما مخ په وته نه ښایې په کفن کې او زما جنازې له دې نه راځي زما دې پلان کې نه دا طریقه ده نه مسلمان دا خو ته د الله رحمت ته ځان نه کټ کې ځان تباه کې ته ښه سلوک کوه هغه به لس پرې داسې زما زموږ په رشته دارو کې داسې څوک نشته زما سره ته نالګي زموږ په رشته دارو کې داسې څوک نشته چې ما سره نالګي دنیا خبر راغلي د هغې سره چیړ او د هغې سره بحثونه هر څه روغ روغ خبره دی کسې نشته دا خو زندگی ده چا به اختلافات هم راځي جنګ جګړه به هم راځي ګزار به هم یو بل ورکوي خو بیا بس ختم په هغه ځای قصه ختم د مرګه پورې څوک نه ځي د دې پورې څوک نه ځي چې واده دی او دته به نه وي او په مرګ کې ته موایه او په مرګ کې دې وباسه د کورنه زنانه هم ولې وباسه او د نارینه هم ولې وباسه دی به داسې نه کوي دی به داسې نه دا انداز نه دی دا طریقه نه یعنی الله به هم د خپل رحمت نه کټ کړي په الله قسم چې پیغمبر دروغ نه وایي پیغمبر چې څه ویلي دي هغه رښتیا دي داسې عن عائشة رضي الله تعالى عنها حضرت عائشة رضي الله تعالى عنها فرمي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي عليه السلام فرمي الرحم شجنة من الله دا سل رحمي چه دا الله دا طرف نه وسانگ دا من وصلها وصله الله چا چه دا جوڑک لا الله بے جوڑ کی یعنی زندگی بے برابر شو ومن قطعها قطعه الله چا چه دا سل رحمي کٹ لا رشداری ما تک الله بده کٹ کی دا خپل دا دا عمر بمزر ختمی گی دا دا رزق بمزر ختمی گی دا بدا الله دا رحمت نم هغه څه کیږي لرې کیږي الله یې نه پرېږدي خپل رحمت باب صلة الرحم تزيد في العمر دا یو بل باب دی دې باره کې کوم سړی چې رشته داري خیال ساتي الله د په عمر کې برکت چې عمر یې سیوا کیږي او رزق یې سیوا کیږي د رزق او د عمر فیصله الله مخکې نه کړي چې دونه بخوري او دونه بس کی دا چرته نه کمیږي او نه سیوا کیږي رزق او عمر یاد ساتي دې فیصله الله مخکې نه کړي اوس د دې احادیث څه مطلب دی چې نبی علیہ السلام فرمایي چې څوک چې غواړي زما عمر دې سیوا شي زما رزق دې سیوا شي هغه دې رشتہ دارانو سره حصول کړي دې مطلب دا دی چې الله جل شانو د پر رزق کې او په عمر کې برکت چي دې څه مطلب دی الله به رضا زندگی د چین او د آرام او د سکون وګرځي د خلکو په لس لکه گزار نه کیږي د په درې زره گزار کی دا څه ته بیمارې نه دا په کینسر نه دا په داسې مرزونه نه چې دې بیا ټول عمر په هغه کې سي زپلې کیږي او دعا غواړي روزانه خدای چې ولې دې پیدا کړم چرته په وخت په دې وجلې چرته چې پیدا شې وې سوک راغلې او په مخره له بارخ دلې وې په هسپتال کې چې غزې را ختم کړې دا تو ګور د معاشري 95% خلک 97-98% خلک په معاشره کې تنګ شوی دی چې خدای ولې دې پیدا کولم دې تم سوچ کړې چرته دا غي چې الله د عمر نن برکت چوت کی او د رزق نن برکت چوت کی دا څه کی دا مطلب یې ښا دا برکت انس رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل من احب دا چاچ دا خوخی ایوب سط لہو فی رزق ہی دا رزق تی فراخ کلیش صحیح دا یعنی پر رزق کدی والا برکت واچے ولیش و ایون سألہو فی اثری ہی او دا دپ عمر کدی اللہ برکت واچے نو سچل لکی فلیسل رحمہ دا خپل رشتہ داران سر دی خسلوک کئی دا حدیث اکثر ویمہ دا بار بار په مختلفو الفاظو سره راغلی د نبی هریره رضی الله تعالی عنه اوس بل حدیث ته قال سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم یقول نبی علیہ السلام فرمیل اغه حدیث ته په نور الفاظو سره د ابو هریره رضی الله عنه من سره ایبسط له فی رزق سوک چې په دې خبره خوشحالی کی چې زما رزق کسی واشی و ایون سألو فی اثر او زما عمر دې سی واشی فلیصل رحم دې د خپل رشتہ داران سره خو سلوک باب من وصل رحمه احبه الله.